یو خزراله او اغي ول خپل بچي را وسته او ته وي د الله رسوله زما دي بچي باندې د سار او د ما خام په وخت کې لیون تو برازي او زمون خوراک ګډ وړې دي لیونې ده د دوالو جهانو سردار مبارک و توي را دي خوې کا پاک پیغمبر مبارک ول په سر باندې لاس کې خود او د دې پوز نیو دیو اغه لک الټیو کړي او دا تور رکوټ سپینی دا تور رکوټ سپی په شان شي په الټو کې کېک اغه جنون او لیوانتوب داغه نه ختم یو سړی یو خزی ولې یو سړی ول خپل بچی را وسته د الله رسول زما دا بچی خو ګونګاره زما دی بچی تر اوسه پوری خبری نه لیکلی پاک پیغمبر مبارک وته وی وای از سو کې ما اغه ګونګا د خلې نه ډوم به خبرو باسي وی ته سو کې ته محمد رسول الله امام الانبیاء محمد مصطفی صلی الله علیه و الی و سلم الحمدلله مونږ او تاسو الله داسې پیغمبر را کړی دی یو نو دامه ته لیونی خبره در تکوله د دوالو جهان او سردار مبارک حضرت انس رضی الله عنه د رسول الله مبارک لس کاله خدمت کړی دی نو عباده ابن صامت رضی الله عنه دا بدری صحابی دی بدری دا بدری صحابی دی نو وی د حضرت انس رضی الله عنه میلمه شوم وی چې داغه میلمه شوم دعوت را لکړو د رسول الله مبارک د وفات نه پس و یو وینځه وا اغه وینځه را له تولیه راوړه و تاغه ته وی چې تولیه راوړه نو چې تولیه راوړه ناغه تولیه خیر نه و وی انس رضی الله عنه ورته دا سی برن برندو کتل چې میلمه له سو خیر نه تولیه راوړي ور شاک شابه تولیه پاکه کا نو مونږ او تاسو چې تولیه خیر نه نو څه چلو سره کو تاسو نه تاسو کوم انځو یې کنه او چې تنور کې وا جوسبتی جوړ شي ایران نوی اغه تولیا غی وینځه یوړم او تنور بلو دا اور دا لمبې پکې روچتې دی وی اغه وینځه پکې غو تولیا داسې وردن نکړه وی چې پکې وردن نکړه او لک سات پسې ته روخ کا او وی مالې راوړه داسې سپا و چې تا به وی چې چا په سر په صابون وینځلی وی داسې سپا و اغه تولیا وی حیرانم وی انس رضی الله عنه ته وی چې انس زه حیرانم خلکو خو چې کپړه خیره نشي نو خلک یې انځي اور خوشی سوزی ایرکی ای او دا تولیه خو چې ورته تا وردن نکړستا وینځي چې رو یخ کته نو نه سوزی ده او خیره ته لاړې وی راته وی چې تعجب مکوا یو ځل د دوالو جهانو سردار مبارک منکر راغلی دا انس رضی الله عنه مور ام سلیم و دا مشره صحابیه و دیل به رسول الله مبارک بعضی وخت کې راته نو رسول الله مبارک را کر راغلی نو پاک پیغمبر مبارک لمه دا تولیه را واغشته و لاسونه پی اوچوله نو دا دوالو جهان و سردار مبارک پی لاسونه اوچکل نو دا د رسول الله مبارک لاسونه سره جنگی دلی دا او ری اس نسوزی دا چی خیره نشی بس دا منگه این زنا او ته وردن نکو اغی خیره تیور لرکی او ری نسوزی چه کم تولیه پوری در رسول الله مبارک لاز جنگه دلی ده او پی اثر قدریم نشی کولی دا زمان در رسول الله مبارک معجزه حضرت فاطمه رضی الله عنها در رسول الله مبارک دیر زیاد تخوا خواه او دا یه کشر لوروا چه پا سپر بانده بتا اون بده کر رات او چه کل به رسول الله مبارک سپر لتا اون بده کر رات نو یوزل پاتمی رضی الله عنها کر راغی نو چه راغی نو پاتمی رضی الله عنها دوڑه پوری کولی بتا نور بانده دا دوالو جهان و سردار مبارک و تی بچه مال راک چه زم در سر یو پیڑاو کم چې دا لور مې خوشحاله شي نو پاک پیغمبر مبارک له یو پیړه ورکړه رسول الله مبارک په لاسو کې هغه جوړه کړه او دا سوې ټپوله راوی ټپوله فاطمې رضی الله عنها له ورکړه وی زه بچی دا د لما په لاسو کې جوړه کړه دام پکې وتپه فاطمې رضی الله عنها هغه په تنور کې وتپله چې لږ سات تیر شو یو روټه روخ کا بلې روخ کا فاطمه رضی الله عنها داسې سر تنور ته ورکته کی بیا سر روچت کی بیا سر ورکته کی بیا سر روچت کی بیا سر ورکته کی بیا سر روچت کی
رسول الله مبارک وتی بچی دا تنور ته سات په سات سر ولې ښکته کې اوچته وتوی بابا جان چې کومې پیړې مې په خپل لاس کړی وې او ما پورې کړې هغه ټولې پخې شوې او تاسو چې لاس کې کومه ډوډۍ او پیړه اړولې راړولې ده هم یې تنور کې پورې کړې ده اوسه پورې ومه ده هغه پخېږي نه د دواړو جهانو سردار مبارک وتی بچی دا خو د دنیا اور دی چې زما لاس کومې پیړې سره او جنګېده د دنیا اور خو سکه چې د جهنم اور هم په هغې سر نشي کولې زمان د خکل پاک پیغمبر مبارک لاس سره د یو شی او جنګیږي او په هغې باندې د اور اثر وکړي اور به په هغې باندې بالکل د اثر نه کوي رسول الله مبارک خو ډېر لوی شان لري صحابو له چې الله پاک کومې مرتبې ورکړې وې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې یو غر و نو د غر نه اور راووته او دا اور مدینې منورې ته داسې را روان دی خلق رال عمر فاروق رضی الله عنه ته وی د غر نه اور راووته او اور مدینې منورې ته را روان دی تمیم داری رضی الله عنه ته وی لاړ شه وی دا اور شړه واپس کړه چې هغه راغی نو دا خپل سادر یې راټول کړه لکه موږ چې به واړو نو د دې سادر نه به هم دا ډبلۍ جوړه کړه د هغې سادر نه یې د هغې نه ډبلۍ جوړه کړه هغې ورته وی واپس شه واپس شه په هغې ډبلۍ یې وی اور وروستو روان دی او دی یې په ډبلۍ باندې وی خو چې د کوم غر نه هغه اور روتې و نو په هغې غر باندې یې غور وردن نه کړ اوس اور به په اوبو باندې ودني که په ډبلۍ باندې به یې وروستو کې نو د دواړو جهانو سردار مبارک خو ډېر لوی ذات دی پیش به کنه الپې الله نه دی خو لیکن د الله مخلوق دی په مخلوق کې د هر چا نه اوچت دی الله ډېر لوی ذات دی نو هغه اور یې په هغې غر باندې وردن نه کړ نو زموږ د رسول الله مبارک صحابو له الله پاک کومې کرامتونه ورکړي و او زموږ ښکلې پاک پیغمبر مبارک له رب العالمین ناشنا معجزې علیه الصلاة والسلام له دا ورکړې وې